دي الربع يورس په بازار کې روانه وه کنه، په ناز او ادا باندې یو طرف ته بل طرف ته دوکانونه. بس یاره ناڅاپه یو دکان باندې نظر شو، په دکان کې توتی و. بس یاره دلربا چې دنو دکاندار له ورله کنه، بس دکاندار ته وایي ماما وایي دا توتی خبرې کوي. بس هغه وته او ډېر مزیدارې خبرې کوي. بس دکاندار ورته وایي کنه وایي بس ته تې تپوس کوي تاله به جواب درکوي. بس دا وته وایي ټیک ته. بس دلربا چې دنو توتی خواله ورله کنه، بس توتی ته داسې کې وایي زه تاته څنګه جینې ښکارم. بس توتی وته داسې کې وایي ته ماته دو نمبر ښکارې. بس دل ربا غصہ شو دکاندار ته گیله وکړه. بس دکاندار یخی اوبه راوړې کنه، بس توتی د پاسه واچولې. بس توتی ته وایي دا خو زمونږ میډم د ودې ته سمې خبرې کوه. بس دل ربا بیا د توتی خواله لاله کړه، نو بس توتی نه ته پوسونه کوي. وایي ښه توتی دا راته وایي چې ما څه په کمره کې یو کس وي ته بس سوچ کې. بس توتی ورته وایي ستا ورور بهي. وایي ښځه چې ما څه کمره کې دوه کسانې کنه، نو توتی ته بس سوچ کې. بس توتی ورته وایي یو به دې پلار یو به دې ورور. بس بیا دې دریم تپوس وکړو کنه، او چې کمره کې راسه درې کسانې وایي توتی ته به بیا څه سوچ کې. بس توتی دکاندار ته داسې کې وایي نه که اوبه راوړه، وایي تا ته مانویل چې دا شی دو نمبر دی.